अजीजान अल्लाह दे मुसाती सकरात द मौत सलोर जरा काला पस दे ईसा अलैहि सलाम यो मड़े ژوندې کړي सलोर जरा काला पस ورته وېس مکه لاندې سال دے او ستا سحالو ویسے نور خبر نه سلور زرا کاله می وشو چې مړې ا د زنکدن تریخواله میلاد خلینا تله نه اندازه تاسو کوي چې سکرات د موت دومره سخت چې په سلور زرا کاله کې هغه تریخواله د زنکدن میلاد خلینا تله دغه وجه بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې ما به هر وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدل اغیبوی اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت خدایا ز پتا سره پناه غواړم دغه سختو د مرګ نه بی بی عائشہ فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کېدا نو سر زما په سینه پروتو ما چې د زنکدن ته وکته او د سختۍ ته مې وکته نو ما په خپل زندګۍ کې داسې سخت زنکدن د بل چا نه دی نو پیغمبر به دعا کوله چې اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت بیا به اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر خدای د قبر د عذاب نه ماته نجات را دا دواړه سيزونه دومره سخت دي چې الله دې امان راکړي ځکه چې دواړه سيزونه یو بل سره نږدې دي خو هلته سکرات د موت زنکدنی ساوزي او هلته قبر ته وځي نو یو تکلیف لا تیر نه چې ورپسې بل تکلیف د قبر شروع شي نو ادریس علیہ الصلوۃ والسلام دا تقاضا کړي و چې خدایا سکرات د موت قتل غواړم ورته وخود بیا وی چې یا الله جهنم قتل غواړم ورته وخود جہنم لے بوتلو چھ بوتلو ادریس علیہ السلام فرمائی چھ ما دا جہنم خزانہ ولید انتظام کون کی دا جہنم میں چھ ولید نو داغی دا خلے او دا سپیگمون دا اور لمبے وطی وی مائی چھ یا اللہ دا سوک ویدا اغا زبانیہ ملیکی قرآن کی کتا سو گو رہی سندعو الزبانیہ دا زبانیہ نولس ملیکی دی نولس علماء لکلی دی چی بسم اللہ کے ام نولس حرف دی او زبانیہ ملیکی دی جہنم ہم نولس دی نو که دنیا کی یو بسم اللہ سره د چا یارانه وا نو په جهنم کې به الله د دې قهر د نولس ملائکونه بچو سره یو بسم اللہ سره عزیزان زتا است ایمانی وای چې بسم الله خو ډېر لوی شی ډېر لوی شی یو ټکه د خدای د کلام یو ټکه کتا په صداقت اوئے نو غر په سر زر نشو نو دا ګیره په دروغه غر په سر زر خو صداقت پکار صفائی د زړه پکار
ایمان صفا پکار زمون خلی والله که مړه د مچای دمم ته یو سړی مچای اوچی چی رای والا وای جی لګي دم په واچ لاړه غ زمانه چې د مچای دم به خلق لا ورته مچای خړلې به په دم جوړ ا زمانه لا او زما خلا یو سپاره په مچای چیچلی چوف کی درد نزی یو زلوکین انجیکشن دومره غوندې ساس کې د مچای خړلې په ځای کې ورته وي سړی سترګې وغړي څنګه شو ټیک ټاک یو زلکه یعنی د یو روپے د ستنه برابر ستاد یو سپاره دم نه دی شتا چا وای چوف کئی منځونم ډېر کې وظیفېم ډېر کې تسبیح در سره دي د شپې تهجدم کې د مچای خوړلې اول استا په دم نه جوړي څه چل دا قرآن دروغ دی قرآن خو الله کا ده قرآن غوندې رښتینی کتاب خو نه و نه براشي ولی نکی یو خبره ما کړې و دلته یو بزرګو اخون پنجو سے نن نو 200 کال مخکې تیر شو پلار روانو د طالبانو روټه سپورا الکه ترکاری نشته صاحب ترکاری نشته ودا منګوټه دیخوا کوي تاسو منګوټه دیخوا کو بس درې زله قل هو ویل او په چوفه کې ویل زئی خورج ګوري غوړی دي منګوټه د غوړو ډک طالبان دي صاحب وی والا ولکلک پرې دی سباله بل ورتل سباله پرې دی خو قل هو دا په چوف کو به آسان دم دی سباله چې منګیر اغسته دی قل هو وای په چوف کوا او بدی یو لزله په ویلا مړ یو زله په ویلا زړی شین شو اخون پنجو رحمت الله علیه په بیا راغی ولکه بیا څه چل دی ویجو ما قل هو په مونږ چوف کړه خو نه دغه کی غوړی کی وی بچیا قل هو مغه د خپل د اخون پنجو نه ده خلد اخون پنجو پکا دڑ صفائی تیرا دل تو ہے صنم آشنا تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں ردی بت خانہ دا نو پدی منزونو کے بتاتا سے ملے بیاستاو زما منزونه دا ډېر منز گزار چی ډېر چې دا جمعات کې دا زمکه سورې کړي ته دې چې په مانزه ولاړی لکه مخ کې تیر شه چې سلام په مانزه کې دې پلته وي ورونده په منز ولاړې کافرو دا منز نه ده دا منز نه ته چې په منز ولاړې او تا دا سړی ولیدو دا منز نه دی منز دا دی سړی په منز ولاړ دی مجنون مخکې تیر شو چې مخکې تیر شو نو چې سلام یې وګرځولو مجنون ته وایي چې ړوند دی په سترګو زه په مانځه ولاړ یم او ته زما مخکې تیر شو هغه ورته ویل شیخ صاحب خبره واوره زما دې د خدای په ذات قسمی زه د لیلا په عشق کې داسې ړوند کوڼې ما چې ما ته نه یې لیدلی چې ته په مانځه ولاړې نظر مې نه لګېدو تا دې خدای په ټپ ړوند کي زه په انسان مین یم داسې ړوند یم چې ما ته ونه لیدې او ته په خدای مین وې او خدای ته ولاړ وې نو زه دې څنګه ولیدم په دې خبره پوهېږئ
دغه عزیزي نه ده د کلو دا خلک نه دي نیت مې وکړو نیت مې کړی نیت مې وکړو نیت مې کړی لکه په بمو لګي خو نیت مې کړی او څه خبره خلاصه ده که نه نیت مې وکړو نیت مې کړی او کله به ګوتې داسې کوي او کله به داسې کوي او کله به ګوتې داسې کوي په لوی قهر رکات به هم تې وشي او ده به نیت مې وکړو نیت مې کړی نه دي تاسو پوه شئ نو عرض مې دا و چې مونځ هغه مونځ دی حضرت علی رضی الله تعالی عنه بدن داسې و چې په هغه به تورې اثر نه کولو تورې هر څومره وارونه به د تورې چې وشو د ده سرمن به یې نه غوڅوله فیصله ورته دا وشوه چې دی وهلی نه شي الا مگر هغه ټایم کې به وهی چې دی په مونځ ودرېږي چې دی په مونځ ودرېږي دا د فولادو بدن یې داسې شي لکه موم د خدای د یرې نه د کوفې په جامع مسجد کې خو چې په مونځ ودرېدو نو مانځه د پاسه ووه منځونه نشته ماما په آرام کې بخنې هم نشته هغه د صوابه د لیوني خبره یاد لرئ بیګا پرون باران دلته مونږ سره مخامخ یو گاډي والا دی گاډي کې کېلې میلې خرڅوي د شپې رشکه کې په دوه کسراله او ورته وی چامونه څه نرخ دی 10 روپۍ سره تراکه یو سیرامونه چې ورکړه دا لوټه ولا ورکړه دی خو وګوره دا لوټه ولا ورکو هغه ولا لس کم 100 روپۍ ماته ورکو دا لوټه تی واغست دا لوټه چې سار کتلې ده هغه دیسی لوټ ده نو مال راوړو ویجی پرون بارانو سمې خرڅ کړیم نو را سره چلم دا وشونو نهاري پری دا کافر قوم وګوري تاسو پوه شئ زما د دې جمعات سیډي والا مانځنه پس ما سره وګوره او دا لوټ یو ساو د خپل حکومت ته دی وخایا دې ته وخایا چې دا افراط کوونکي چې په دې ملک کې ونیوي چې په دویمه ورځ ضمانت شوی او بیا بریته تاوي او په سرک باندې ګرځي پټه پړون شي دا سړی لا اوس کد دا سزا ورکړه چې لاس ته غوس کو تو ګوره چې په دې ملک بیا دا فراډ او دوکه څوک چا سره اوس ګرځي پارټي جوړي په پارټیانو جوړېدو به پاکستان راټینګ نه کې زلزلونه به څنګه بچ کې پرون دی ولیدو بل ورځ دی ولیدو چترالی ولی تباہ کړو سواتی ولی اوالو لاہور ولی اوالو تالا خو صرف دا چل درزی چې 300 کیلومیٹر د دې مرکز لريو مرکز تاسو کا پراو چې علاج څو خالی مرکز معلومول کمال دی د زلزلې علاج څو پرون باران وګوره دنیا ولی یوړه خلق ولی در په در خاورې په سر کړه دا خو هغه باران دی چې تاسو استسقا منځونه ورته کول په سرکو ولاړ وای چې الله باران وره هغه رحمت در باندې خدای زحمت کو کنه اوس وزیران اعلان کوي معاوضه به ورکړي شي معاوضه په دې بالا معنی کې سلور جینا کایمړې به یک وخت په کوټه راو غورځیدا 9 کالو 2 کالو 2 کالو سلور واړه لونه د یو سړی او سلور بس دغه سلور بچیو کور وران به یک وخت
معاوضه والا حکومت 1500 روپۍ مړی دغه کړی هغه 2000 روپۍ چې هغه ته مجسټریټ ورکولې کور یې وران شو پتلو راتلو هغه 2000 روپۍ ولا نه ورکړه ستاسو په معاوضه متیازې وکړه چې کومې معاوضې تاسو ورکوئ هغه شیخ در په در او خاورې په سر په 2000 روپو پسې سردار نواز مجسټریټ ته بتلو راتلو زمان ورپسې په ټلیفونونو ړو چاودو 2000 روپۍ معاوضه به ورکړي معاوضه خبره نه ده د خدای قهر نن ستاسو ملک ته متوجه دی یا به زلزلې وي یا به بارانونه وي یا به سیلابونه وي د خدای قهر درته متوجه دی که تاسو خدای ته او د خدای دین ته متوجه نشوي والله چې د شپې به سملی او سهار را پاسئ هیڅ به نه هیڅ به نه به کوري نه به روري نه به ښځی نه به لوري نه به زوی وي نه به ملک وي ډاګری به او ملک به ټولې اوبه وبه کم خدای چې طوفان نوح راوستی شو هغه خدای مونږ باندې طوفان نشي راوستی کم خدای چې کویټه په زلزله تباه کولی شوه هغه خدای مونږ نشي تباه کولی کم خدای چې د روس غوندې ملک زلزله پکې راغلی ده او تبعی او بیړی والا تباه کړه سوپر پاور دی په دنیا کې هغه هم د خدای قهر رانیولی دي مالدې رزیلو ته اوس هم احساس نه کیږي دی روسیانو ته چې دا زلزله چا راوسته او دا مونږ چا مړه کړو دلته هم پرکټي ډیر دي سوشلیسټ زه سوشلیسټ په دې بالا مړی کې ماته زه چې سوشلیسټ ما یا کنه سوشلیسټ وی دې من سن منم ما دلته دا پیمی خر هغه بم څه نه منل نو ته دا پیمی خر کې څه فرق زه تاسو سره خبرې کول ځکه نه وایم چې ته خرې او خر سره چې څوک خبرې کوي هم خرې خالی په تنا یا په غټ سر خو سړیتوب نه دی و انسانیت خو په دولت نشي رحمانه که بوت سلزله د سرو شي انسان نه دی تاسو خیال راغی تو خرې ورشه روس کې زلزله چا راوسته طبعی پکې جا جوړه کړه برزنیف چا مردار کو چرننگ کو چا مردار کو چا مړ کو زما عزیزانو الله غزاد ابل اورس چې په یو بجې زلزله و چغړه چا شو و مې اورید داغه خلونه چې په کلونو مې نه دی اوریدلی داغي د خدای نه الله आवाज امه اورید چې یا الله خیر یا الله خیر یا الله د قدرت مالک د شیطان د خلې نه دم یا الله خیر چغه وېستا والله چې هغه به در باندې خپل ځان بے اختیار منی بے اختیار ستا اراده بم نه یو ځان به در باندې ومني تصور به دم نه او خپل نامه به ستا د خلې نه وباسي تاسو څه خیال اوس بیا وا اوس محسوس کړی و اوس بیا بیګاله به بیاي سبب که خیر بیاي زمون چې دا عملونه او دا کرتوتونه تاسو به وګورئ د ځان انجام د ځان حشر به وګورئ مونږ څه کار مونږ خدای ایمان دی چې ژوندیم د خدای او مړم د خدای زمونږ ارس دا د خدای جاری بدغه خلق چې چانه به صفاتی کیږي چانه به صفاتی کیږي چانه به سار میں چاہتے ہوئے پیسو دولت پورے باشم مال واورا قارون سرا دمرا دولتو
چې شپږ شلې قچرو باندې به د هغې کنجیانې تلې، شپږ شلې قچرې کنجیانې به پې بار، لیکن چې راونیوی شو الله وی راوړئ دا خزانه ورته په سر کېدی، لاړو تباه یې کړو، عمر له به غرق او تباهي، هر څه ختم شو. دولت کمال نه دی، کمال د خدای رضا حاصلول دی، کمال د خدای قرب حاصلول دی، کمال خدای سره رابطه او تعلق پیدا کول. نن که کوم خلق لغوندي خدای پاک ته ځان نږدې کولو کوشش وکړي، دا خلق ورپورې خان دي. مونږ دې علاقه کې دا تبلیغ والا چې دي دا اسمان نه دی را پریوتی، کوشش کوي چې خدای ته نږدې شو، منډې ترډې دوړ دوب کوي، دا خلق ورپورې خان دي. وای فکر مه کوئ، د نوح علیه السلام